د کندز د نامنۍ یا نه امن کېدو په علتونو عواملو یې په ولسي جرګې کې د کندز د خلکو د استازي انجینیر کمال سره څو پوښتنې شریکو چې د کابل سټوډیو کې زموږ بلنه منلی ده. کمال صاحب، تاسو سلام وړاندې کوم. پوښتنه مې دا کوله چې د طالبان حکومت یا حکومتي ځواکونه په مجموع کې د هیواد ځینو نورو ساحو کې په جګړه کې دي. آیا تاسو دا معلومات دقیق منئ چې د کندز جګړه هم د حکومت په مقابل کې د طالب وسلوالو جګړه ده که بل څوک دي؟ مننه. په اصل کې تاسو پوهیږئ چې د کندز ستراتیژیک موقعیت هم د کندز دښمن دی، او د کندز په طالبانو کې د محلي سیمو څخه هم طالبان شته، او د هیواد د نورو مختلفو سیمو او حتی د بهرنیو شتون هم پکې لیدل کیږي. بله کمال صاحب، ځینې فکر کوي چې ځینې طالب وسلوال ډلې یا مسلح ډلې چې د دولت په ضد جنګیږي په کندز کې، هغه د روسانو نه ملاتړ ترلاسه کوي. تاسې په دې اړه باندې څه معلومات لرئ؟ یعنی په کندز کې د ټولې نړۍ استخبارات دا وخت بوخت دي، اول ته کار کوي. په کندز کې دا حقیقت دی چې د امو د سیند نه اخوا د خوانه هم لاسوهنه کیږي، او ځینو پخوانیو قمندانانو باندې تورونه شته چې هغې د اخوا سره لاس لري، د اخوا نه امکانات ترلاسه کوي، اصلحې ترلاسه کوي، او دغه جګړه تر یو حده پورې ګرمه ساتلې ده. خو موږ یوازې اخوا نشو تورنولی، دلته د نړۍ ټول استخبارات په یو شکل په بل شکل باندې اخته دي او خپل فعالیتونه مخته وړي، او همدغه علت دی چې په مجموع کې د کومو قمندانانو یا د کومو غیر مسؤول وسلوالو تر شا چې د دغه استخباراتو یا د ځینې داخلي مطرح پخوانیو قمندانانو رهبرانو لاس دی، هغوی دغه جګړه ګرمه ساتلې ده او خپل ظلمونه ګرم ساتلی دي، او د هغې په نتیجه کې ولس ډېر سخت د ظلم لاندې شپې او ورځې تېروي، او د موجوده حکومت سره واټن پیدا کړی دی، او همدغه علت دی چې کله ولس د حکومت باندې خپل اعتماد او اعتبار د لاسه ورکړي، نو هغې فایده یقینا مستقیما مخالفینو ته ځي، ګټه یې مستقیما مخالفینو لاسته راوړي. بلې، تاسو ویئ چې د نړۍ استخبارات په کندز ته متمرکز دي، ستاسو په نظر ولې کندز دومره مهم دی نړیوالو استخباراتو ته چې باید هره ډله تقویه کړي؟ څه د پاره یې تقویه کړي؟ یعنې دلته څه شی دي چې د هغوی دپاره ډېر مهم دي؟ ګوره، تاسو پوهیږئ چې په دلته نړیوال د خپلو بچو د تحفظ دپاره، د خپلو بچو د مسؤلیت ورکولو دپاره د هغې جګړه په افغانستان کې مخته وړي. بیا که افغانستان کې موږ متوجه شو، نو کندز ډېره مهمه ستراتیژیکه نقطه دا ده چې دا مرکزي آسیا ته دروازه ده، دا چین ته نږدې دی، او دا دلته په عین وخت کې د په افغانستان کې هم په مجموع کې کندز هغه ستراتیژیک موقعیت چې دی هغه ډېر د ارزښت وړ دی. که دا د چا سره په لاس کې یا په دلته څوک قوي وي، نو هغه دغه دواړو سیمو ته چې مرکزي آسیا ده او دېخوا چین دی، یعنی هلته بیا دوی کولی شي چې برلاسي واوسیږي. تاسو به جریان کې هستئ انجینیر صاحب، چې تیر ځلې د کندز د مرکزي ښار د سقوط وروسته دولتي پلاوی وټاکل شو، او سمدستي د سیمه ییزه مسؤلینو د بې پروایي تر څنګ ځینې نور علتونه هم بې ذکر کړل. اوس څه فکر کوئ چې کندز ته څه ډول اصلا مدیریت په کار دی، نظامي او ملکي، چې دغه ټولو ولسوالیو ته په هغه متوازنه کار او امنیت او ټولو برخو کې خدمات ورسیږي چې که چېرته کورني عوامل ستاسو په نظر؟ ګوره، دا جګړه یقینا ستاسو خبره سمه ده، دا جګړه بهرني او کورني عوامل لري. په بهرني عواملو خو زموږ په لاس کې نه دي، یا شاید زموږ د سوي او زموږ د کچې نه، زموږ د مرکزي د حکومت د کچې نه هم ډېره لوړه خبره ای. خو که چېرته د دغې داخلي عواملو ته موږ راشو، نو په مقامي یا محلي رهبرۍ کې هم ډېرې ستونزې دي. دلته قمندانانو د مخکې نه په مخالفینو باندې اصلحې وپلورلې، دقیق معلومات یې پرې وپلورل، دغه شانته د ولس باندې ظلمونه وکړل، محلي ملیشۍ ایجاد کړلې، هغه ملیشۍ تقویه کړلې، د هغو نه حمایه وکړله، او په مجموع کې ولس د ظلم لاندې ونیو چې ولس خپل اعتماد او خپل حمایت په دولت باندې د لاسه ورکړ،
او مرکزی رهبری کې هیڅ قسم هماهنګي همغږي منسر نه غلله، هیڅ قسم اعتماد پیدا نشو. بله. نو د همدغه د کورنۍ عواملو کې همدغه علتونه و چې بله مخالفینو د دغه نه ناوړه ګټه واخیستله. بله. او په مجموع کې دا اوس دولت په دفاعي حالت کې دی، مخالفین چې کوم دی نو په تعرضي حالت کې دي. بله. بله خبره دا ده چې په دې کې مرکزي چارواکو هم تیر ځل پلاوی وټاکه، هغه پلاوی خپل راپور راوړ خو هغه بیا چا تعقیب نه کړ، ځکه یې تعقیب نه کړ چې دوی د غفلت نه کار واخیسته. تاسو په دې پوهیږئ چې په تیر ځل سقوط کې مرکزي حکومت هیڅ یو نظامي یا ملکي چارواکی د هیڅ عدلی او قضایی تعقیب لاندې ونهنیو، نه پکې څوک بندي شو، نه پکې څوک متهم شو، نه پکې څوک عزل شو، نه پکې څوک د یو بل دغه لاندې ونیول شو. نو همدغه علت دی چې هلته محلي هغه زه په مجموع کې ټول نه یادوم، احترام دی ټولو ته، په هغې کې ډېر پاک او سپېڅلي او ډېر وړ خلک هم شته دی، خو ځینې افراد داسې شته دی که تاسو پوهیږئ که په جبهه کې یو سړی هم خیانت وکړي د هغه خیانت جبران بیا ټوله جبهه ورکوي. نو همدغه خلک چا د تعقیب لاندې ونهنیول او بالخصوص بله دا محلي ملیشي نورم تشویق شوي، نورم د دې په شا باندې لاس راښکل شو او نورم د مرکز د خوانه ورته حمایه ورکړه شوله چې د دغه غوبل او د دغه ګډوډیو مرتکب دي او همدغه اوسه پورې اخته دي او په دې کې ښکیل دي. انجینر صاحب کمال مننه. دا پوښتنه په ځای ده چې اوس به کندوز دپاره څنګه پلاوی ټاکي، څنګه به تحقیق کېږي او اصلي علت به روښانه کېږي. تاسو نه ډیره مننه کوو چې زموږ بلنه منلې وه او دې مهمې مسلې باندې د کندوز د ولس استازیتوب هم کوو او معلومات هم شریک کړل.